باندې کهلی می باندې ګرانو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ سه ګرانو زده کوونکو زموږ تیر درس د خیالي منظرو رسمونه او چې موږ په تیر درس کې رسم کړو راځو خپل نه نه لوسته چې سوار لسم لوست او وشتمه پانه ده ګرانو زده کوونکو د کاغذ لاسی کار جوړول دي نو ګرانو زده کوونکو له تاسو څخه دوه پوښتنې شوي د لاسی کار له جوړېدو څخه وروسته څه احساس درته پیدا کیږي نو تاسو چې کله له کاغذ څخه لاسي کار جوړوي بیا وروسته تاسو ته کوم احساس پیدا کیږي دویمه پوښتنه له کوم موادو څخه لاسي کار جوړېدای شي نو ګرانو زده کوونکو له کوم موادو څخه تاسو لاسي کار جوړوي نن به زه تاسو ته لاسي کار جوړ کړم او تاسو هم وګورئ زه له کوم موادو څخه کار اخلم نو راځئ چې یو ځای جوړ کړو ګرانو زده کوونکو لومړی به کاغذ په مثلثي شکل قات کړو وروسته هم اضافي ورقه لرې کړو ترېنه ورقه لږ دا هم شو مربعي شکل نو اوس یې هم دا ځل په دې شکل قاتو د کونجی ها لری کوو چې شي ها په دې شکل وروسته هم داسې قاتو او بیا دا بل څنډه هم قاتو او دا بیرته په دې شکل قاتو بیده هم دست قاطعه اوست رازو بل ورقه اخلو ده هم با مثلثی شکل قاطعه او د اضافي ورقه ترې لرې کوو دې هم د مربع شکل واخیست او بیا یې هم په مثلث شکل قاتو دا ځلې هم په دې شکل قاتو ګرانو زده کوونکو دواړه به په یو اندازې قات کړو ګرانو زده کوونکو له کاغذ څخه مې والتونکی جوړ کړ اوس هم دا په دې شکل اږدو او وروسته یې هم په سپین کاغذ اږدو نو ګرانو زده کوونکو دا هم و له کاغذ څخه لاسي کار چې نن ما تاسو ته کار وکړ
ګرانو زده کوونکو، هیله ده له نننۍ درسه مو یو څه زده کړي وي. ګرانو زده کوونکو، په اته ویشتمه پاڼه کې ستاسو کورنۍ دنده ده چې ویل شوي دي د خپل مورجان او پلارجان په مشورې له کاغذ څخه لاسي کارت جوړ کړئ. نو تاسو خپل مورجان او پلارجان په مشورې سره یو لاسي کارت جوړ کړئ، وروسته یې هم انځور واخلئ، زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راوستوئ، تر څو زه هم ووینم چې څنګه مو جوړ کړی ده. ګرانو زده کوونکو، زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ، تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای په امان.